سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. په سلامونو مو هر کلی کوم، شپه مو په خیر. زه روح لال زیم او تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. افغانستان او افغانان د تاریخ په اوږدو کې یو څه چې دوی ته ډیر زیان رسولی هغه له اختلافاتو داخلي بې اتفاقي څخه ده چې همیشه افغانستان له زوال او مشکلاتو سره مخ کړی. افغانان که چیرې یوې هیڅوک نسی کولی چې دوی سره مات کړي، خو کله چې په خپل منځ کې اختلافاتو ته ولاړ سي نو هر څوک کولی سي چې په اسانه سره افغانان مات کړي. نن افغانستان تر بل هر وخت یووالي ته ضرورت لري. دا چې څرنګه کولی سو یو ملت سو د دې موضوع په تړاو زموږ نننۍ ناسته یا پروګرام ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو د افغانستان د واحد ملت د یووالي بهیر مشر ډاکټر افغانیار پوپل، بل میلمه راسره له استرالیا څخه د بهر میشتو افغانانو د پیوستون شورا مشر ډاکټر نور احمد خالدي، او پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز مارج ده. تاسو ته ښه راغلاست وایم په خیر الاس پروګرام ته. خالدي صاحب، افغانان څرنګه کولی سي چې یووالي ته ورسیږي؟ سلامونه تاسو میلمنو ته، تاسو اوریدونکو ته. دا ډیره مهمه سوال دی. یووالی د ګټو نه پیدا کیږي. که ګټې مشترک وي، مشترکې منافع، د ملي منافع ته توجه وشي، که خلک همدا د دوی هدف همدا وي، بیا اتحاد رامنځته کیدای شي. مگر دا خبر باید مونږ په یاد راولو چې په هیڅ هیواد کې ټول خلک سره اتحاد نه لري. ټول به مالک کې بیلې ډلې موجود دي، بیلې قومونه موجود دي، بیلې ژبې موجود دي، بیلې سیاسي ګروپونه موجود دي چې د مختلفو اهدافو پسې روان دي او دوی سره متحد نه دي. مگر په دې مالو کې قانون حکومت کوي، او د قانون د حکومت لاندې خلک هغه شیان چې په قانون کې حکم شوي هغه رعایت کوي. آیا مشترکات معلوم نه دي؟ که معلوم دي، خپل افغانان نه غواړي چې هغه مشترکه ژبه پیدا کړي؟ نه نه، موږ متفاوت نه یو. د نورو هیوادونو پاکستان ته وګوره، هلته څه خبره روانه ده. مګر ما ټینګار په دې دی چې که موږ یو قانوني دولت ولرو او د قانون په جوړولو کې خلک لاس ولري، او دوی په د انتخاباتو په اساس، د پارلمان په اساس، د قانون د جوړېدو په جوړېدو کې سهم ولري، بیا هلته ګډې منافع پیدا کیږي. ګډې منافع پیدا کیږي، ګډ هدفونه پیدا کیږي. موږ یو هیواد یو چې په هغه کې شپاړس قومونه، لوی قومونه ژوند کوي، او ډېر زیات واړه قومونه په کې موجود دي. څلور پنځه ژبې دلته رواج لري، او په دغه قومونه په بیلو بیلو سیمو کې اوسېږي. غرنی هیواد دی، د یو بل نه بېرته پاتې دي، جلا پاتې دي. دا طبیعي ده چې اختلافات په منځ کې وي. تېر شل کاله جمهوریت کې قانوني حکومتونه موجود وو، اما بیا هم یو څوک به راپورته سو چې زه افغانستان نه منم، بل به افغان نه منم، بل دغه اختلافات وو چې دوی بیا هم په قانوني حکومت کې سره یو نه سول. دا د خارجي استخباراتو، خارجي عسکرو، خارجي پیسو په اساس قدرت ته ورسېدل. دغه خلک چې دوی په قدرت کې ورسېدل، دا خیال یې وکړ چې دوی اکثریت هم دي په دې جامعه کې. دوی په دې ونه ګرځېدل چې دوی یو اقلیت ګروپ دي دلته.
دوی په قدرت کې وو دوی خلک وو چې راشه چې دا غږ مو واردي او هر شی دلته د منځه یوسي هر شی دلته تغییر هر شی ته که تاسو څه خبرو ته پام وکړئ دا لطیف پدرام خبرو ته هغه چې هغه ورځ چې دا قندوز سقوط وکړو په اول بار دی یو لنډه ویډیو لري په یوټیوب کې دی وایي دا ټولو قومونو مشرانو ته خواهش کوي هغوی ته هدایت ورکوي چې تاسو پاڅون وکړئ په خپلو ځایونو کې قیام وکړئ او خودمختاري اعلان کړئ او دا واضح په ډاګه وایي چې موږ دا اوس کولای شو که ځکه چې خارجي قواوې په افغانستان کې موجودې دي او که دغه قواوې لاړ شي موږ به دا فرصت ونه لرو او دا په ډاګه وایي چې موږ په هغه وخت کې د خارجي قواوو په موجودیت سره دا اقلیتونه چې دي دا فرصت لري دا قدرت لري دا نفوذ لري په دولت کې چې دغه پاڅون وکړي دا اختلافات منځته راوړي دا هر ځای بیل کړي هغه د فدرالي تقاضایي کول او خودمختاري تقاضایي لطیف فدرام چې د افغانستان نوم یې اړه ولې په خپل زړه کې هغه ځای چې د ده وطن د یوې شرایې وانخست په محور راټول شوي خلک دا ټول همداسې غوښته چې دا لطیف پدرام یې غواړي مګر په بیل بیل شکلو باندې دا خلک همدا تبلیغ څه و تبلیغ دا و چې افغانستان د یو دولت د یو قوم لخوا جوړ شوی دی او د یو قوم لخوا نه اداره کیږي په ټول په درې سوه کال کې دا نور قومونه چې دي په دولت کې سهم نه درلود او مونږ دا حق دی چې اوس مونږ په قدرت اخیستې دا مونږ دا فرصت نه استفاده وکړو چې دا ټول ملي سمبولونه په دې مملکت کې سره خراب کړو تاسو وګورئ د هغه وخت چې رباني قدرت ته ورسېد د دولت په ړنګولو شروع یې وکړه اردو یې د منځه ویوړو دولت یې تخریب کړ ټول شیان یې خرڅ کړ د افغانستان هر څه سمبول چې دلته و دماغ دې نه شروع شو چې د خرڅول تخریبول دا لطیف پدرام په خبرو کې وایي چې باید موږ ټول دا غټ غټ سمبولونه ملي سمبولونه باید منځه ویسو په افغانستان کې هغه سمبولونه څه دي هغوی سمبول د افغانستان نوم دی د افغانستان ملیت دی د افغانستان د دولت ساختمان دی د افغانستان ملي ژبې دي د افغانستان ملي کلتور دی دا سمبولونه دی غوښتل چې د منځه وي څومره اسانه ده چې د افغانستان دغه ملي سمبولونه دوی څوک چې غواړي له منځه یوسي ختم کړي نه دا اسانه نه ده ځکه چې اکثریت د افغانستان خلک دا نه غواړي مګر د دغه تبلیغات چې وشو دغه په مطبوعاتو کې په ډاګه توګه د تجزیې خبرې کېدې که تاسو په یاد وي د کرزي په وخت کې 2006-2008-2009 کلونو کې په ډاګه دا بحثونه د افغانستان د تجزیې دپاره په کابل پرس او نورو ځایو کې نشرېده چې دوی ویل چې دا باید افغانستان تجزیه شي دا په ټول په مملکت کې ډېرې تاثیر وکړو په ملت باندې ډېرې تاثیر وکړو د ملت دا اساسات یې ولرزول تضعیف یې کړ د خلکو منندرز راشي خوشبختانه چې دا د ملت د عادي خلکو په ترمنځ هیڅ تغییر رانغی مګر د روشنفکرانو په منځ کې ډېر تغییر خالدی صاحب له اختلافاتو څخه افغانستان د تاریخ په اوږدو کې کوم زیانونه لیدلي او له یووالي څخه کومې لاسته راوړنې لرو محترم علیزی صاحب موضوع ایست که با چیزای با ایدئال خوب نمیشه ما ملت بسازیم و با خیالات خوب آرزوهای خوب ما نمیشه مردم متحد کنیم چیزایی که محترم فرمودن بسیار کفای خوب بود اما واقعیت جامعه را باید در نظر بگیریم واقعیت جامعه مردم افغانستان اگر شما در نظر بگیریم از زمانی که در کشور دموکراسی معرفی شد در سال 1343
سه قانون اساسی در زمان دانشجو معرفی شد و مردم فرصت یافتند که خود ابراز تبارز کنند در ابلاغ سیاسی در اونجا از اونجا به تدریج مشخص شد که این تمایلات سیاسی مردم افغانستان درست به عنوان یک کشور عقب مانده تمایلات قومی است. به طور مثال براتون میگم در زمانی که فعالیت های سیاسی در افغانستان آغاز شد در سالهای دهه دموکراسی ما حزب خلق ایجاد شد، پرچم ایجاد شد، شعله جاوید ایجاد شد در چپ، همچنان مساوات ایجاد شد و گروپ های افراطی دستراستی ایجاد شد. گروپ های افراطی دستراستی که امی حزب اول به نام جوانان مسلمان که در پانتین کابل ایجاد شد یا متحد بودند، اما به زمانی که پای از در پاکستان رسید یا جدا شدند، یک جمعیت جدا شد، حزب اسلامی جدا شد. برای از اینکه دولت پاکستان و CISI و اروپایی ها همی پول کمک ها را به حساب تقسیمات قومی می دادن. شما دیگه گروپ های سیاسی رو ببینید، خلق همه پشتوناده و یک جای بود، اکثریتش هم میگم، البته استثناءات همه یک طرف میمانم، پرچمی ها هم اکثرشان دو غیر پشتونا بودن و بیشتر هم مردم شهری دو بودن. شعله جاوید اکثرا شیعه ها و هزاره ها دو بود. این خودش نشان میده که همه ساختمان قومی ملت افغانستان سر این تشکلات سیاسی حزبی تاثیر داشته. ما شما در زمان امین سه انتخابات ببینید در افغانستان، چهار انتخابات ببینیم از زمان که انتخابات اول 2004 تا به 2019، وقتی مردم میرن در پای صندوق رای، مردم دیگه چی در پس میکنن؟ دیگه برداشت ها در نظر نمیگیرن، فقط اکثریت ممزیرم هست، ما استثناءات در نظر نمیگیریم، فکر میکنن کاندیدی را که باید رای بتن کی است؟ بس کدام قوم است؟ اگر به قومشان مربوط دو رای بتن در غیر نه. شما تمایلات قومی آرا را در نظر ما حساب کردیم، در نظر گرفتیم دقیق در تمام انتخابات پشتون به پشتون داده رای داده، تاجیک به تاجیک رای داده، هزاره به هزاره داده، ترکبک به روزبک رای داده و این تکرار شده از انتخابات 2004 گرفته تا 2019 تکرار شده. دی زهر شاه په وخت کې به یو عسکر راغی و لکته به ورسره و بسته منطقه به مخکې کړې و یا ولسوالۍ په سطح، اما له هغه را وروسته ګورو چې یو واکمن نسی کولی یو عادي رئیس لرې کړي، ځکه بسته نظام چلنجوي. مشکل اساسي څه شی ده په اوس کې، او هغه وخت کوم راز و چې یو ملت په یو عسکر به بسته ټول مخکې کړو چا څه نه ویل؟ د دې سوال ځواب زه د ما زخه وویلی شم، ځکه چې زما پلار هم د امنیت قومندان په مختلفو ولایتونو کې، زه په فراه کې، هرات کې، په بغلان کې، په نوزیو کې. یو عسکر تاسو لکه تاسو یو عسکر په یو ولسوالۍ کې ټول ولسوالۍ ساته. خبره دا نه و، خبره دا و چې هغه وخت کې دغه اختلافونه د قومي دا د په دولت کې منحل شوی و. موږ لویه جرګې درلودې چې د هر قوم نمایندګان راتله په مرکز کې، رای خبرې کولې په ملي مسایلو باندې، شورا ته راتله په شورا کې دوی خبرې کولې، داخل د ولسونو په ولسوالیو کې، په ولایتونو کې، په مرکز کې، په دغه مسائل دوی ته د افغانستان ملي ګټې مهمې وې هغه وخت. مګر د هغه زمان نه پس ده چې موږ دا ګروپونه جوړ شو په پاکستان کې د قومي په اساس، دا ISI او CIA او نور ګروپ ډلې چې دي، دا پیسې ویشل، اسلحې ویشل د قومونو په اساس، دا خبری مثلا همچنان تو ایران که از آرگان تا دا دشیگان و حزبون چهو ما زمون نه در افغانستان پو ساختمان خارجان ریخ پویگی با اول باری جمون خارج تراغ رو
دا المطبوعات او چې کتنه کوله دا ټول وخت خبرې کوله مثلا د د د د حکمتیار نوم یې اخیسته ګلبودین اکبر سمدلاسه ورته ویل چې پښتون حکمتیار که د رباني نوم اخیسته سمدلاسه ورته ویل چې د تاجک رباني او د هزاره یعنی دو تا ډېر مهم مو چې دا معرفي کې دا شخص څوک دی مو دا زما په تعلیم کې زما په ټول ولایت کې درس ویلی دی په کابل کې پانتون کې په کابل حبیبیا کې مو د خپل همسنفی د په یو چوکۍ چې الله دا چوبي چوکۍ نه دوه نفر په کې کېناسته مو د خپل خلاف نه پوښتنه نه کوله چې ته کوم ځای یې یوازې د اطرافو نه راغلي محصلان چې په لندیه کې اوسېده د یو بل نه پوښتنه کوله چې تاسې کوم ځینې راغلي مګر د شاري خلک هرګز پوښتنه یې نه کوله دا مګر د هغه وخت نه پس ده چې موږ دلته د جهاد په نوم دا ګروپونه یو ځای شول دا د خپل قدرت د دوی قدرت د دوی قومي قدرتونه و د هغوی قومي بیس و د دې نه شروع شو دا اختلافات د یووالي دپاره مو کوم اقدامات روان کړي او دا به څومره نتیجه ورکړي مونگ دا دری سالون میاشه که پا دی کار اختیو پا دی زحمت اختیو مونگ دیر مساودی جو کلیدی چه یو بلتا موار کلی دا اصلاح کلی میدی اصلاح کلی دی پا آخر که مونگ دی تو رسیدو پا دی نتیجه رسیدو چه دا ارزختون چی دی دا تعریفون دی منافع ملی چی دی دا غشان اوس و پریدو دا خلکو تا پریدو دا ارزښتونه هر چا ته بل رقم مونږ دعوت کړې د ټولو نه ټولو دلته اوس د موجوده حاکمیت په مقابل کې ډېر ګروپونه فعال شوي دي په ټول نړۍ کې په افغانستان کې ځکه چې دا موجوده حاکمیت چې دی دا یوه انحصاری ډله ده ارتجایی ډله ده دا افغانستان قهقرات بوزي د دې په مقابل کې دا دلیل جوړ شوی دی دا د بیلو بیلو افکارو خاوندان دي موږ فکر وکړو چې موږ دغه ارزښتونه دغه ملي منافع تعریف دا شان پریږدو آینده ته هغه وخت چې موږ دلته د اساسي قانون په باره کې هر وخت فرصت پیدا که چې ملت د اساسي قانون په باره کې خبرې وکړي او په هغه تصمیم ونیسي هغه یې وخت دی چې موږ دغه ارزښتونه باندې خبرې وکړو خالدي صاحب اوس یې خبرې وکړو که موږ یو اتحاد نشو راوړی ځکه چې ټولو ته دا تعریفونه بیل بیل دي خالدي صاحب د باندې جریانونه جوړ سوي تاسو په مخالفت د موجوده واکمني تاسو تفاوت لاغی څخه څه ده او بل دا چې له تاسو سره څوک دي چې هغه د افغانستان نمایندګي کولی سي دا خبره ده چې اوس هیڅ یوه ډله په ځانګړې توګه نشي کولی چې د خلکو نه نمایندګي وکړي او دا قدرت هم نه لري چې د موجوده حاکمیت په مقابل کې یو موثر اقدام او موثر دریل ولري او هم دانشی کوله چې جهانی جامعه جهانی په مقابل کې یو مشخص معین آدرس پیدا کی طور از مخ کې دا توماس وست د امریکای نماینده یو لوی اساس په خوانی افغانستان سیاست پوه چې ما ته په تلیفون کې ویل و چې مونږ د انګلیسي کې کلمه استعمال کړې و چې مونږ به نور بیبی سیتینګ نکو افغانان لپاره یعنی مونږ به افغانان سره راټول نکو نه راټولو چرا شی سره خپل شی تاسو په خپل اتفاق وکړئ تاسو یووالی راوستلی سئ د دغه ایتلاف په موجودیت سره زه خپل ایمانی وجدانی وظیفه ادا کوم نور خلکو ته ارتباط دا ډلو پورې ارتباط لري زه به خپل ځان دپاره هیڅ نه غواړم
دا خپل خپل کوم دالم نه مونږ یو کوم دالم نه دی جوړ کړی، کوم حزب هم نه دی جوړ کړی. مونږ غواړو څه؟ مونږ وایو چې دغه موجوده ګروپونه چې دي دا د دوی د استقلال په ساتلو سره مونږ دا ټول سره راټول کړو چې یو دوی سره کینی دغه هدفونه په منځ کې واچوي، وګوري چې کوم هدفو باندې دوی توافق لري. أنا شان باندې توافق لري، هغه ولي کی او ور باندې مننه درنو. لطفا بچاینا له ما مشترک شوید.